د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی او د بهرنۍ چارو وزیر امیر عبد اللهیان ترهورات د یوې چورلکه د غورزیدو په پیښه کې مرسته ویلې ایران په دیاکل باندې ملی ماتم اعلان کړی دی غاڼو خوادونو خواخوږي څرګنده کړي خو د ایران د ولسمشر مرسیالی اوس اجراییوي کارونو پر مخوري تاکر شي په 5 سوراضو کې په ایران کې تاکنې تر سره شي د دې ټاکنو پایله بچوی پسیما ونړی بیا غیزی ته وی آی در رئیسه وشل کېدل یو تررو کپېشا دا وګار نور مسایل دا نن شپه په تو دوه خبرو سید ابراهيم رئیسه د ديار لسو نګرشم کال دلندي میاشته په دروښتم نیټه د ایران په مشهد خار کې زیاتلې و رئیسه 15 کلن او چپلار یومر ومر, ومر. نموړی په پنځلس کلنای کې د قم خارپیلوی مدرسو کې شامل شو او خپلې زده کړې د څلور فقه او اصول تر سات کې پوره په قانیہ مدرسه کې پرمخ یوړې همدارنګه نموړی خپل لوړ زده کړو ته د خصوصي فقه او حقوقو په څنګ کې د شهید مطهری علی مدرسه کې دوام ورکړ او د خپلې دکتورا سند یې په فقه او حقوقو کې د اصل او ظاهر تر ناملاندې موضوع سره دفاع کړ په 1313 تم کال کې تهران تل او د یاد خار د ترنوال پټوګه وټاکل شو نوموړی د 1323 تم کال په وڑی کې د ایران د سیاسي زندانيانو په ډلی اعدام کې د حقوی وضعیت ته رسیدګي د برخې د حيات غړی نوموړی په 1317 تم کال کې د سید علی خامنه‌ای د مشرۍ د فایل پر مهال د قزایقونی د وخت د رئیس محمد یزدی په حکم سره د تهران کار د ترنوال پټوګه وټاکل شو نو ماوري په ديار لسودري 3 يوم کال کې د ټول هيواد د چيړني ادارې د ریس په توګه و کارومړو او تر ديار لسودري 3 يوم کال پورې په همدې پوت کې پر دان د بوختو هغه له ديار لسودري 3 يوم کال څخه تر ديار لسودري يوم کال پورې د قزایې قوي مرکل او له ديار لسودري يوم څخه تر ديار لسودري يوم کال پورې د ټول هيواد سارنګوالو بل اخره ریسي د څوار لسوم کال د مری میاشتې پر 12 سم نیټه د ایران آتا مولسمشر او د دیار لسو او د څوار لسو دریم کال د ویم میاشتې په ډیرشمه په شرقي ازربایجان کې د چورلک پرځیدو کې د ژوند ورستې شیبه پاتوره سي د همدی موضوع د چېړلو لپاره په باسکر سره درانه ګردونوالدي د سیاسي چارو کارپو ادریس محمدي جاجا صاحب همداشان د سیاسي چارو کارپو ډاکټر غول محمدين محمدي صاحب همداشان د پهنټون استاد جاوید مومن صاحب او همداشان د اسکایپلار سره درنډيوالو چارو کارپو سید بلال فاطمي صاحب هم واصل دي فاطمه صاحب او درنومیل منو ټول <سؤال> ستڈیماسي باسته خرغلاست ورځو فاطمه صاحب ته بس لا فاطمه صاحب څخه پیلو فاطمه صاحب سلامون <سؤال> ستڈیماسي د ابراهيم رئيسي او جل کېدل <سؤال> یا مرينه مرس که و و جل څه د دې پیش اثرات او تاثیر بچي بسم الله الرحمن الرحيم محمد صاحب تاسو ته قدرمنو ملمنوته لیدونکو او ريدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم نو ملل درس څخه خپل غمرازي او تسليات د ایران مسلمان ملتو وړاندې کوم چې په سیاسي ځایم لمندات له لیدې په داس حالت کې ملتونه غمجن او پیسې په اېستراري حالت کې وسیږي نو موږ افغانستان څنګه چې پکا څلور کې اېستراري حالت ترکړي نه غواړو زموږ وړاندې هم په داسه حالت کې وسی نو دوی دا خپل هغه د رل کومي غم غم غمرازي او تسليات وړاندې کوم رازم دیته چې آیا دا الیکوپټر حادثه ده او کدا یو پلان شويب کار دی د ځنته د اساسي عوامل چوو ګرو بیا ویل شي چې آیا دا به څوک دې شي تاسو دی یو ځایمو یا رهبر دی وژن لپاره هغه وخت اقدام کوي چې تاسو د هغه په وژن سره خپل ګټي وګوري او که تاسو د هغه سره د هغه پالیسی چې تاسو په خلاف وسی یا په منځکه کې یا په نړۍ کې د هغه مخنیوي ممکنه وسی نو تاسو هغه سړی وژنې ترڅو هغه نظام کې سیاسي او فکری تغییر راشي په ایران کې نظام د ایران دا رقم ته جوړ دی چې زحمت د خامنه‌ای لاس کې دی او پیاده کول دي صفاي پاساران په لاس کې دي بل خصوص بل خصوص په خارجه مسایلو کې له کده افغانستان په قضيه کې عراق په قضيه کې سوریه کې په د امریکای په مقابل کې او په آ... غزا کې د فلسطین په موضوع کې تصمیمگیر ري جمهور د ایران نو تصمیمگیر خامنه ای دي او پیاده کول کې دغه دي نو په دې اساس باندې موږ تاسو ګورو چې د دپوژن نه سره په پا خارجه پالیسی د ایران کې په کلي ډول به با تواګه باندې کوم تغییر او تا تاثیر نه پریوځي نو کومه دا وی چې د ډیر خلک دا اشاره کوي چې نه ده د تیر او سومیاشت کې پالیسی د اسرائیل خلاف کې ده چې د اسرائیل او امریکا لاسوسي کچته د اړوی لاسوسي د ریګټه په کیسه وایي کوم خارجه پالیسی به بدون پیدا کې هغه کوم عملیات چې د دوی په مقابل کې په قاسم او کې روان دي هغه به و به یې سمه توقف شي معلومه دا چې غنن متوقف کیږي نو پکې بدلون راځي فاطمه فاطمه سب تاسو باندې تاسو باندې پر دې دي کې د استرايل او د امریکا لاس واو کنه مأم د تاسو تشریکره چې ګټه دې پکې نو ته کیندې کې د هغه ګټه نشته زکه پالیسی کومه ته غیر راځي راځو دیتا چې اړخري عوامل کې ديشي د داخلي عوامل او کې لکس سڑک ښکاری لپاره دې چې د چن خمنئي عمر زياد شوي دي او دغه د جانشين په متاله خبري روان دي دري کسانه کاندیدان دي یو یو یوالم دي ديني دي یو د خمنئي مسايدي او یو امدا خپل د ډاکټر سيد ابراهيم رئسي وو چې د دبان د کار روان او د فيس دي زياد توا یعنی سپيتاو يا فيس د امكانات دا و چې دي ته اين جانيشين د خمنئي شي او په دغه ند خوميني د الماسې چا څوبیا پس لا غنه د عالم دي نی چا څو نو دلته ممکنه ده دا چې کچې ته د داخل کې داسي یو دغه شوی وسی چې د دې اق مقام ته نه رسېږي ځکه هغه مقام دسته چې Uh, قدرت مطلق ده په ایران کې او uh, زمانه ما دغه برتمالو تعین نه دی یعنی مادام العمر ده ترڅو چې ژوندۍ ځایني نو د هغه څوک چې په دغه کورسې ته پټم یا سترګي ورته وي کې دیشي د اغیله سوسی يعني سو يعني داخلي ز... داخلي مخالفین ته اشاره کولای شو دا داخلي داخلي دغه ته اشاره کولای شو او په بهراني کې هغه ته اشاره کولای شو که ممکنه د کاغید دغه اطلات استخباراتي دلودله چې دا سړی زید خامنه ای جانشین کیږي او د عبد الله یان به د جانشین دده یعنی ریجمور کیږي او دغه پالیسی چې د سپای پازاران او د پشدد تر په شرط میانه و د کی تدور کیږي نو دغه مخنیويته دوی کوي چې دا جانشین د خامنه ای نشي او مخنیوي دغه پالیسی چې کوم په شرط میانه کې په منطقه کی روانه ده او ایران نسبتا خپل پالیسی په منځ کې کې د امریکا او دیناری په مقابل کې واضح کړي دا او بلاک معلوم بلاک دی چې دا یو نوې بلاک جوړیږي د چین او ایران او د روسي نو د اګه د مخنیوي لپاره یو سرک په خخکاری مګر د فیلی خارجه پالیسي په پا دغه کې چون ری جبر هغه صلاحیتونه نه لري په لہازه دا ممکنه نه خخاري چې د د د لري کولو یو الادت اوسي چې د مورکی خارجه پالیسی بدله کی د خارجه پالیسي په یو یو بل <سؤال> پختنه حاملان بیا بیا بل <سؤال> تاسو سره خدای په منې وکړو و اوس به تاثیرات پر سیمه افغانستان او نړي باندې درېسي چې وجکا تحریمونه لاندې وو او یو ډول <سؤال> د امریکا سره ښکر پخکر و زه فکر کوم چې کوم تاثیر په خارجه پالیسي مونږ تاسو کته چې کاظمی قومي نن د افغانستان وزیر خارجه سره ولیدل او هغه ته دا یادې وکړ چې د ایران خارجه پالیسي کماکان به ادامه لري د په اساس قانون دی خپل د دین ایران ماوین د ریجمهور محمد مخبری چدی هغه به جانشین د ریجمهوري تر ما یو ماین زمانه پزو سره پزو سره د ټاکنو ته زمينه مسايده د وساني وزيات ته پر کټل سره آیا دوی کولای شي چې ټاکنې وکوي نو ولسم شر راسي زه فکر کوم چې پزو سره د صحی نه ده قانوني اساسي د ایران د کله چ ماوین د ریجمهور پیاسه پاساس د مریضي او پاساس د کمبل الی یا د دمرني په نتيجه کېږي ځکه عامه د مملکت لاس کې ني شي شپک میاشتو پوری کول شي نظام کنټرول کې او پښپک میاشتو کې او ځا برابرې کې لپاره د انتخاباتو د ایران مملکت لوی مملکت د نفوس زیات دی له ميمكن نه نه فاطمه س د ایران رهبر تیرش په اور چې وضعیت عادی دی د ایران رهبر تیرش په اور چې وضعیت عادی دی دا پر ثمانه وضعیت کامل په دې حد چې عظمت ژوندې دي از سوک چې نظام چلایي خامنه ای دی سوک چې نظام امنیتي لحاظ نه کنټرولې په صفای پاسداراندی هغه خپل زیدي شوراې خبره گان چې دا هغه خپل په ځای باندې ده دا غنه سوک مړ نه دی ا ک خپل شوراې دی د ملی د ایران چې دا هغه خپل په ځای باندې ده په نظام کې کلي کم تګید نه دی راغلی من من بعد هم په تصمیم ګری او قاتی فرمان چې ور کوي خامنې اغه خپل پزیناز نه پاندای لده چې کومه تا تاثیر کلي په نظام باندې او په منطقې کې تسمه کوي کوریا او په خارجه پالیسۍ باندې ناراضي اومده لده چې مونږه ویل شو چې دا دومره لوی دغه نه لده چې مونږ یو بدلون په سیمه کې وګورو یا په نړۍ وال سیاست کې وګورو بلکې دا جنشین ویش پک میاشتو پوری پاندو سړی چې وکي زپکه نو کوم چې انتخابات ممکنه و زیران لپاره زکه ایران, ایران لوی خوره ده 50 میلیونه نفوس لري پاندو سړی ته امدیګي ممکنه نه ده حکومت د هغه قانوني دغه چې دیش پک میاشت یات اگر اته ممکنه ښکاري چې دیش پک میاشته چې ځانونه آماده کی او انتخابات خواته راشي تروسه کاندید به هم لا د معلوم نه دی چې جنشین د سکرازی او دغه جنشین دی معلومېدون نه پښتون غوښته شوې چې د ایران خارجي پالیسي به پخلاغنه په کوم خطو وسوارイビー بی خو بیا هم خطوي مونږ تاسو ته معلوم دی چې هغه د هغه د مشنه خامنه او هغه ته کې پزیره په دې زمانه ترسو چې هغه ژوندۍ ممکنه نه ده کرد هم سید بلال فاطمه سب چیز مصرب په خبرونه کې ګډون وکړ معنا نه معنا نشم دعوت کړم کرد یوه وخت معنا مو منصب زخران دی یو هیوات لا پرا دایولو ی ماتم دی شولس مشریه <مشاريع> د بحرنویو چار وزیرې لوړپوړي نور چارواکي هم وشل کېشه دا په خه د ایرانین لپاره پرتصمانه ده بسم الله الرحمن الرحیم محمد صلی الله علیه و سنتو است د برنو مللو تبقدر مولدون کو ته ورند کو و علیکم السلام لمړی خو د انسانيت لارخه او د افغانین لارخه او د ګاونډي ټوب لارخه زه هم د خپل تسلیت او غمرازي وایم اما من ګټه ستاد افغانانو وضعیت په ایران کې معلوم ای دی هیڅ کله وخت به هغه د هغه افغانانو چیغي ناري او غګونه به موږ هیڅ کله وخت خیر نسی چې په غوي په پونټرو کې وسیدل او ویل چې لګو برا وړا چې زو وسو زيدم هیڅ کله وخت به هغه هیر نک ولادت چې تسلیات ويو زکه چې موږ سلويخ 15 سلويخ کال دا نه خالی تېر کړي دي او مختلفه نخوالي او تاوتري خوالي په افغانستان کې جګړه د خي چې منګوس هم اغه کسان سره چې اغه د خپل د حکومت او خاصوګد رئیس خو خوګي دی یو تمن غمرزي وڑند کو پراته لشک چې محمدي صاحب په یو هیوات کې یو ولسمشر یو زعیم د بهرنیو چار وزیر او ور سره مل پلاوي دا چې او په هر امانسکیږي دا په ټول دردوي په یو هیواد ښه خو د هم مخالفین درلوده لو هم موافقین لري داس نه دی چې مخالفین نه دلته زکرایسي تاسو به تر معلومات دا چې شپږم لسی زکه دا غوښيدي چې دا په محاکمو کې چې کله کار کوي اعدامونه چې تر سره شي سیاسي کسان چې باندېان ول تر ټولو رغه درول در دلوبه ولای دا پکې ماشاالله و... بالکل دا دایپ کې ولای نو د دل لپاره تاسو ته مخالفین په نور هوادونو کې جشنونه ونیول زکه چې اغه کوم بیکګراوند بیکګراوند د دې په کټو سره په ایران چکون بیکګراوند دی در درلوده نو د له دې خارجي مخالفین هم ډیر دي دی په مختلفو هوادونو کې جشنونه ورتهونی ولشو خو په خپل د ایران کې یو تشرمنسکی خدمت هم تاثیرات نه لري ځکه په ایران کې تر ډیر بریده پوري بهرنۍ سیاست او پالیسيانه هغه خامنه ای او د دوی مذهبي رهبر پر مخوري زکه پکې دومره تغیرات نه راځي دا اصلا د دمړي نه محمدي صاحب کوم چیرته وګورو دوار, دوار خللوي او کوردننه چې کوم دلته اشاره مو وسوړ سره کوردننه چې کوم مخالفین دي او یو لو یو مسله دا ده چې اشاره هم وسه کوم هغه مذهبي مشر د ديده زحمت او مسله بالکل بالکل د زحمت مسله دا کيده شي چې د زحمت مسله هم په دې کې روان سشي او دا یو قصدی عمدی او عمدی پیښوي ځکه کله چې کلمن ګورو د سره ډیر کسان امول او حتی د جسد او د تر څپوري تثبیت شوي نه ده چې د رئیسی کوم جسد دا وي چې سوزول شوې لدی خاري چې دام کډای شي او احتمالات دي چا وشي او بل کل چې موږ پسیمه کې د سترو قدرتونو لوبته وګورو بیا بخاستوګه په امریکا او په دی ورستیو کې چې بیا ایرانیان له اسرایل سره کومه مسله چرامن سسوه لدی بخاري چې امریکایان او غرب هر کار کولای شي پسی ما کې ووس هم د هیوادونو د دوی تر کنټرول لاندې کولای شي چې هر لحظه دغه ټوله بدلون بالکل بالکل ځکه تاسو پاکستان کې ولیدئ د عمران خان برخليکوم ولیدئ په اوس وخت کې تاسو ګورئ دا پېخه چرامن سکیږي نو روسا د اسرایل او د فلسطین له مسلې نه دا ستره مساله ده ځکه د یو هیواد ولا سمشر ده بیا د بهرنوي چارو وزیر لدې ښارې چې په دې کې دا احتمالات شته چې د هیوادونو په کې لاس وي ځکه په دې ورسته یو کې روسان او تاسو ولیدئ چې نظامی ارخه کوم راستا اوسه ل دوی سره اړيکي جوړې سوی نو پټوله کې مونږ وایلې شو چې محمد سي په دې کې کولای شي زکه وسيرانيان تر دې د کوشش کوي چې غرب ته لاندې سي نور نغ وړي چې دوی غرب سره پټکار کړاسي هي دوی غستر مسائل چاغه مثلا اټومي وسلي دي اغه نور مسائل دوی نغ وړي چې ترپختنی لاندې راسیه هم دوی تر تحصیل لاندې راسیه یا جګړې خو لارسې زکه د اسرائيل کوم امکانات چاغه سره دي او دغه تر شا کوم هیوادونه وړي دي زه فکرنکوم چې ایرانيان په دغه سره جګړې کې ځانخ کل کلی نو ډیر کوشش کوي چې غړ تزان نږدې کی لدی سره څنګه نږدې کولی سي امدا د کچې ته د قصدي اومدی مسلووی د زعامت مسلووی او دوی روس له ټاکنو نه داس یو کس راولي چې هغه هداقل یو غړ پلاوي او غوړی چې غړ پلا نږدې سي فکران ورته جوړ وي چې غربي وادونه ته نږدې سي کډې شي د لووبوي او بل اخر د رئیسی چې ډېر احتمال دا و چې باید دا مشرسي ځوامت دا پلاس کوخلی زکه چې تجربه ته په کټو سره او د دوی پلویانو ته په کټو سره نو کېدای شي چې دا یو راتونکو ځایمو دا یو پیکرامنس کور راوته ډاکټر صاحب بل طرف ته د رئیس مرینی غاڼه بار غورونه هم را پاره ولیدم کلمري دی بوت تراسو چې دا پیخه بردی توروردی او کاپیخه <coughs> بسم الله الرحمن الرحیم تاسوتا د بحث غدونوالو تعالی دن کو ردن کو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته و علیکم السلام نو شاعر وای یو کور کی چغم یو بلخان دی د لیلا سره ډیره بدبختی د چوک نه جړی دی چا سره دا چې ایران هوا د موګو ونډی هوا د مسلمان هوا د اوداسه هوا ته یو داسه غمیزه چې پغی کې دی د یو ولایت والی وزیر خارجه رئیس جمهور او نور نفر ورسره ام وو فتشوی دي د ایران خلکو د پاره یو غم زده موږ دوی ته تسلیت وایو الله متعال <متحدث> خدای دې دوه سره د رحمان ملا وکي علي بلخوا کراشو د ټول بدونته سره یو هم ډیر نشر ادولای کله چې د دوی دغه اوازه شو د ایران مطبوعات ما تعقیبول د ایران مبصرونو د مختلفو چاینالونو نه د راند انټرنیشنل سره خپل نظرونه شریکه ول هغه مخکې د مخکې امدا ویل چی ممکن د اسرایلو خبرې وی دا کې د ایران لاسوی او دا کې داخلي یعنی داخلي او بحراني بود په ټول خو سم د سیده غنه ورسته اسرایلو اجانس د خبره رد کړه وی ویل چی چون ایران حکومت تسریم یاشت نه و تیت کړي د دمری نه او د الکفتر هم نو پیدا شووي او خو اسرایل لو ولچه د ایران رئیس جمهور وقف شوه د دوی دا تایید کړه یعنی دوی خبر دوی خبر وا یو خدای چې دغه سیاسي حالاتو کې د ټول شان سړی نشر ده ولې احتمالات وی لبل خو کو ګورو د دوی سره دغه دا ډله د یو بند پرانست تتللو چې دی غین را ګرځده په د کوم غرونو کې چې الکفتر د دوی سکوت کړه د عدالت هوا ډیره خرابه ده هم کدا شي چې او یو طبي پېخوي او لیبل خواسياسي هم کې د شی داخلي اختلافات هم سړې نشي را ډول خوزه چې فکر کوم دغه аба هوا ته په نظر سره دغه غورونو ارتفاعه زوایم چې دا به کې به د چالش نه وي هو هرڅوک سیاسی مبصرین او چون په دې وس وخت کې د امریکا سره او د سمته د اسرایل سره د ایران حالت خراب وو او د تقابل مراحل تر رسیدلی وو هاته په اسرایل باندې بریډ وکړي اوم داک سمته نور پلارون هم ایران لرل چې دی د روسي سره د نور هیوادونو سره بایل دلکه ولا غختلی چې دلته دی یو بلاک جوړ کړي د افغانستان سره حالات خو د چین سره حالات خو حتی سمديستي د روسي ولسمشرو ول چې موږ پټوله معنا تیار یو چې هر قسم همکاري په دې برخه کې وکړو او غمرزي هم د دوی سره وکړو لا و هر کله چې د سري میاشتې تقریبا 12 ژورنه لپاره 200 ټیمونه لګیاوه او د سري میاشتې مشر اعلان وکړي چې د الکفتر په سکوټ کې کوم نفر چې د ټول سجدل دي او جسدونه نامعلوم دي دی د دې نه د انسان چې هر کله ژوند کوي حکومت کوي او کار کوي په هر بارخه کې چې وي نوروسته د دی دې نه موږ باید عبرت واخلو په دې د ملو نه نه چا ورواکي عبرت واخلي کچیرته دغه د ایران جمهور وزیر خارجه دغه خلک د اسرایل سره په یو جنگ کې د منځتل وی غا د پلاستین په دفاع کې دغه په جهان کې نور محبوبیت هم زیات شوو یاد دیدینه اسلامي هوډونو مشران دغه واخلې چې پچوکې باندې په قدرت باندې د نن نزيګي کړدای چنن مر شو یا نه خار او ته نه د سپرل شوی خوددي جان نشين وټا کل شو چوکي خري نو دغه حالات په ټولو ر بند را دي سړه په هیڅ وخت کې باید مغرور نه شي اوستر اجم دای صاحب دا بلارخ د ایران یا د ابراهيم رئیسی د مړی نترشا کوماسياسي لوبا کداي سي او کنا ماما کومه مو د سي محترم سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته و علیکم السلام حاضر کملم نو ټولو درنو لدون کار دن کو تا دا تاسو پوښتنه نورم مطرح کیکه محمد صاحب سای د ملوړپورې چاروکی سفر کې به وسره بهرانه چاروازی را سره نور ملوړپورې چاروکی صرف په یو تیار کې دادیو صف یو سوال دویم سوال دا ده چې الته او انوردی وزارت شتون نه لدی کوم معلومات نه لدی کغیر فعال ده انتباه دریم دا چې سم د سټیز معلومات مطابق شغلسي کې څوک شریک دي تقریبا ترڅو ساتونه پورې سټيليټ کار نه کولو یو به رسیمه کوي ار سیمه کې ساتلیټ کار نه کاوله او دوبس کوټ تیاره هم نه و ا دې ور وګړې پکې نه ولسمشر پکې او بهرنی 4% پکې او یو بل اخرسوال ده چې د بهرنیو چارو وزیر داخلي کې ولسمشر سره سفر باندې کوي سوال ده تخریج سفر خو نه چی بهرنیو چارو وزیر سره دي په داخلي کې چې بهرنیو چارو وزیر سره ده د ام یو خپل ځانته سوال ده کدا د امریکا غړتوه چې و امریکا فلحال څور زمخ کې بهرن کې دوی سره دوی لوړپوره چارواکي ډیپلوماټان سره کې نستهل باصله پارا څورتو دغه تفاهم سره ورسيږي سو تفاهمات سره حل کړي او مثبت اړیک سره شروع کړي کداغه سیمه کې د ختې کې پروت وروایي چې و سعودي عربستان سره زکه دوی سعودي عربستان سره هم اړیکې خرابې وي سعودي عربستان هم د چین په منځګړتوب باندې دوی سره د تفاهم حل لار سرلټوی تجارتی حل لار سرلټوی بل کبا وښنه اسرائیل خډې خو اسرائیل هم دا خپل همرد کړې دا اسرائیل اته توغنده جواب رغنده ورنکړی شي دوی د امریکا په منځ کې دتو باندي یو بل لار سره غواړه کړل چې غوي د راکټ جوابم پر راکټ برتوان وکړلو یانغه هم دینه اخبار ته کش کوي پات څله داخلي بودي خارج کې دوی بل چا سره دغه نه لرلو پاشو داخلي بودي داخلي بود کې ترډير به د پوري دام استعمال کېږي چې راتلونکي کې چې د خوميني کوم جنریشن ټاکل کېدل د امکانات پکې دی دا د بل ته احتمال یو د څه تقریبا د اگست په ولسمه نن سواتاتیا کې جنرال زياله حق سره د سپېخوا شول پاوایلو کې چې مودو کې د څه انګرنه کېدل شي د جنرال دغه تیارې او تخنیکی اوعارز لو واجبو لويدل خوچه یو څومو دټیرول شله پلاتنه او شوله کومیسن تر جوشل کومټور تر جوډ شله به دا او ول شنا دات تخنیکی اوارز لوجه نه و دته په امونو کې بم خدل شی او د سکو د پرواز نورستاسو د کی ورسته والو تله نو دا به دغه شایاته دي چې دا د پڅ شکل باندي خارجی د سې په کې امریکا او اروپا د ټول تحلیل شول خ زماتر اندپوري چې دا د اواد د کړتیا لوجنوه دغه چې هر څو ما ډیر دا زمو فکروم دنه تسلیموي چې دا غالبا یو طبيبي خوي ځکه چې دا وړاندې وزارت هلتاشته او عاشق ناسي وا لاشته بیا د ولسمشر سره روانه تیاره ولته دوی د فتن ټول کانټاټ او میدان سره چې حکومت لار لاشي پکم هر حکومت لار شي کوم سيمهت لار شي کوم سيمهت رانه شي کوم سيمه کې خطر د کوم قسم کې خطر نه ده چې چلته دوه لورپور چوراپ کې ور سره نوره د ایران لورپور چارواکي خو د دې کې بیا د کریډټ ورکول یا د بل چا بند اتومت لګول دا به یو سره هم فل ال صدیق <متحدث> نکوي نو په داخیل کې غوښته چې انتخاباته روانه یا د خمني جانشين روانو یا ورواشه سعودي عربستان ته ورواشه د چین دغه د اسرایل سره یا د امریکا سره زه فکر کوم دته به لږ څه وخت وي چې ترڅو د غوڅ دلیل او استدلال هغه عامل او هغه غیر لاسپوسته پداش ترڅو دغه ورواشه وغارته شو دغه نفر دغه کړده خو سني شرایط چې یو خلا را پیدا شولا یو ته شنو جوړ پیدا شو له ایران کې تور څو د دي جانشین پیدا کیږي د انتخاباته لاره سره بعد دوی یو نوې ایديولوژي سره جوړيږي کهره څومره وینځنا دا وګړي دا شخص په ایران کې د دوملوړ مرتبه شخص نو خو بیا هم یو خلاره منځ ته شوله بیا هم یو جنجال ته خبر لاړل دا دای صاحب احمدغه دا تشه تشه تاسو یادوي د با پسيما او په ایران باندې به اثر شي دو من ډېر بنوي خو کوشش بيخي او تاثیرات اور باندې نشته دي خو بیا دا هم په انصافي شته به وي خپل مخکرچه باندې ملکیت ولسمش کښې ته دغه شی به تالب شې په کښه نازک چیران کې هم ولسمش ترغه هدا پرنو چونه چې الټرنور خوميني دي دا نور دليدي پکې خو یو دوه خپل منس کې مشغولیا مشغولتیا ورته پیدا شوله دوه پالیسګان د دوه دو اقتصادو نه د دوه محورې نقطې د دوه توجو دو د پاملرنه به با ل نړیوالو لګه خپل داخل ته شي زکه څترته دوه انتخابات په لار چوي په نو سره کې بیرته فکر سره جوړوي د ملت او حکومت ترمنځ فاصله سره جوړوي چې ایران کې هم سر سوال نه پیدا شوی دي صرفی کور نه پیدا شوی دي چې څنګه یو د مسګر او مقام ترمنځ د څه اعلان سره کېږي د یو پریکړه سره کېږي د یو اله غ نه چې اختلافات ورو لاکنه تbben ک ز ز کی ایران کې ځ شخص په افغانستان د خبره ماته د منلو ورنه په حاضر مجلس کې ملمنو ته وایي د خبرنه ده خوب په داخل کې ایران کې هم د خبره غوڅ ټول عقل در سره نه مني چې نه غره سره ولګدل د اوه خرب دیوود اوه واه چټلتیه واه د غرسره ولګیته به اوانوردی څه کوي او بیټول پیوتیاری کو سکورت ولی ور سره نو او بیټول پیوتیاری کو دوی ولی مخکنه مخکې دا معلومات ځان سرنه لري ولی د اوانوردی وزارت تر ریاست الته څوک نه لري چې معلومات ورکړل چې بده نارضا یا په دې لار مرزا کور دیواد درنول دون کوس هم لندماله دران د نن له دن کا بیا هم خرغلاس تودې خبرې پرونه دوام لري مو منصب اوس به رسو د سیمې سره اړیکو اسرائیل او جګړه د فلسطین مساله او د غورستی کښ پکټ په خلیج کې د ابراهيم رئیسي او بحرنیو چار وزیر امیر عبدالرحمان په دې مسایلو کې ډیر برلاسي کاريده څه تاثیر لري بالکل سلب سلب کې ځکه ما مخکې یادونه وکړه دا چې په ایران کې څومره رول درلوده دا یو مسله د ولید په برهنه چار وزیر چې برهنه سیاسيادت د ایران بر مخړه همداسي ولسمشر او مل پلاوی ورسره ول خو یو بل احتمال هم شتا او په دندم چې کېدای شي دې لپاره چې وس اسرائیل سره دوی په درګی دی یعنی ک په مستقیمه په جګړه کې نه ول وله دوی فلستین نور هوادونو دفاع کوي کېدای شي چې اوس دغه پام ټول راوړوي ټاکنو مسلې ته په خپل کوردننه مسلې ته راوړوي چې حداقل نړی ته وخی چې مونږ د جګړې زور لرو هرڅه کولای شو چې په سیمه کې ترسره کړو خو دا غسیو غمی زرمان س شو په مونږ او په کوردننه په ایران کې مونږ په ټاکنو باندې بوختي شو او مونږ په داخلي مسایلو باندې تر څو چې بیرته د غو حالت په سیمه کې په خاصه توګه په منځنۍ ختیځ کې یو څه نورمال حالت ترلاسه کما مخ یادونه وکړه ډیر اوس کوشش دا چې غرب ته دوی باید بیرته ځان نږدې کی ځکه چې غرب سره ټکر ټکر رامنځته کیږي د دلته د دا چې د ایرانین او چونکو پالیسی لري اوس په خپلې په سیمه کې کوم اهداف کوم مخې چ لري کوم برنامه استراتیجی لري دا دینه پاتکیږي پا ځکه مخ یادونه وکړه تاسو ګورئ په اسرائیل سره چې کومه مساله د دوی رامنځته شو او ډیر ډیر خبرګونونه ایروپورته کړه حتی امریکا تاسو ولې چې ګواخې وکړه په خپل عام داسې غرب نو زممال نظر دلته ټولت په پا پامو توجه په خپل داخلي سیاست تر راړول کیږي او بیا په خاص توګه د ټاکنو مسله دلته را منسکیږي زکه دا ته شوهه غیر لغنه کوم چې ترټو ګورو محمدي صاحب د دوی په پا پالیسی کې څه تغییر دراسي هیڅ نارضیزه کا او هغه ولسمشر یو سمبولیک حیصت لريغه پورته ځای مشتهغه خامنه‌ای بالکل خامنه‌ای خامنه دا چې هغه ډیر زیات رول لري په دې تکې او ما مخ کې اډونه وکړه چې پدې کې احتمالات ډېر شته او دا یو طبي پیښه زم دمر نه تېدوم چې دا دی او د اوال ککړتياله واج نه د پیښه رمانسشي او کله چې یو بحراني حالت رمانسکی د پیښه رمانسکی سم دلاسه حکومتونه دا نه وایي چې دا به دچا لاسوي کې دی شي اوس ایرانیانو استخبارات ایرانیان په دې پوي چې دا څنګه سقوط وکړي اوس دا کارن کي ځکه هیڅ کله واخلته د دوی خلکو توجه راګرځوي نه تاسوله چې هتا رهبر ویلې خبر نه شته هر پر زای دی. دی. دی تر سوچ دوی یو خش شواهد پیدا کړي اغه نو روسه کړي شي روسه معلوم شي چې دا د خلاص کدا ثابت شي چې په دې کې بهرنه لاستی تر دې وران دی د قاسم سلیمانی مسله به هم شته چې پر یاد پاندی وي ایران به څوک زه فکر کوم هیڅ هم شکایت لا غالي دی چې یوازې هیوا دنا د تخقیق کړي یو بل اخره وغندې دا غیر لغنه نور ایراني انده یو کار نشي کولای تاسو وس مقایسه کئ چې تر په غرب کې یو څوک هدف ګرځول شوی وو یا داس یو پیخره منس شوی وو هرومره په تحصیل د چې ډیر زیات خبرګونونه به خدل شي ول خو زه فکر کوم یوازې دا به وشه چې کوم هیوا چې په دې کې لاس او کار غرب د امریکا د کغه اسرایل له کار یو بل هیوا د یوازې دومره بشي چې په دې کې فشار لاندر رسیدین هوادون لکد یم د روسیې لخوانه د چین لخوانه نور هوادون لخوانه نور هیڅ هم کېدلی نشي خو ایرانيان ما مخ یادونه کړ ډیر ترجیح بیره پوره فوکس په دې چې دا مسله باید عادي وي او پرې نهګ دي چې دا مسله ډیر زیات د خلکو له خوا د هوادون له خوا مخشوشي بالکل زکه عام از ها نه غواړي په دغه وخت کې چې او په 57 کال نته راپدی خو شي اسلامي انقلاب را منس شوي د مخالفين زياد دي تاسو ګور حتی کوردنن او به په هر کې مخالفين هم دي ته ناز دي چې په ایران کې او حرج و مرج را منس سي اولدي حرج و مرج نه دوی خي استفاده وکړي ښه ګټه پورته کړي او د دې مخالفين ترشام پويږي چې کوم هيوادونه دي او د تلمن وی هي چې بل اخر دا مسله را پورته کړي او ایرانيان خ در کې رهبرۍ مغ خپل مذهبي مشر دا خپويږي چې په ایران کې د حرج و مرج اول هما ذہنیتونه خرابول د ایران په غټ نه ده او نه په سیمه کې زه فکر کوم چې و په غټ ای چې دا مسله راپورته کی مو مخ یې داونه وکړه چې و اوس تاسو په جشن تاسو له دپټي په رساني کې ویل چې جشن جرسي ایرانیان ول پخپله جشن نه ویل دا چې و اوس راضي په ایران کې راځو مرجرسي نو په دې معلومیږي چې بهالته استخبارات د خپل کار کوي او دوی خپر کړای دا, دا مسله پرېګډي ترڅو چې یو څه حالت نورمال شي اغه روس ز په دې مطمئنه مچ ایرانیان خپل گزارښ وړاندې کوي او د بوي چې د خپل پیخه څډول پیخوه او څنګه رامنځښول د دوی عاجلان د لومړی مرسال لوري د چارو پواکه اخیستل د بهرنیو چارو وزارت ته سیاسي مرسال سرپراسته کول دا وضعیت کنټرول اول شي زه فکر کوم وضعیت کنټرول اول شي بالکل ځکه ما مخکې یادونه وکړه چې د دوی په پا پالیسین کې هیڅ تغییر نسی راځي او نه کوم عامه ذهنيتونه په دې سره خرابيږي او نه د دوی په تګلارو کې کوم بدلون راځي یوازې فقط نړی تداخل کوي او هغه هیوادونه چې اهداف مخې لري په سیمه کې او په خاصوګد اسرائیل فلسطین دور خېږي ایران په یو غم کېده په یو ویر کېده او ایرانیانو هغه کوم سیاسي تاشا چرما من سه شویده پدې کې مصروفه دي نور ایرانيان یو زواک ده په سیمه کې او قدرت ده په سیمه کې هغه دا کول شي چپټا کور دیابات ډاکټر صاحب احتمالي کاسانو ته کو سراسو دا تشرمه تستویده تاکني کیږي په امریکا په ایران کې په بكنې سره د سره په تاکني کیږي کومې مخريستا دا څه ده چې په هر حیوانات کې کوم گوو چې نه څوک بنوي دا غلط خبره ده خامخه یعنی بدلون نشته بدلون نشته او حتی زپیکر کوم په انتخاباتو کې به ډیر خلک ځانونه کاندید کی اوس خو د دوی د قانون په اساس لمړی ماوینه کول شي چې سم ديستي چاره پلاستیك هستي پلاسک اخستي دي هم دا سه وزارت خارجه کې هم چاره پلاسک اخستي دي الته د قدرت ته شنه شراتلای او ممکن ډیر زره وزیر خارجه هم وټه کې زکه دوی په وزارت خارجه کې عم ډېره وګدا د حکومت تجربه لري او حالت نور خورا زیاته ورزيده ډیپلوماټان شته هغه به هم وزارت خارجه کې وټه کې خو خبر عدل تادہ دی ایران په دسمه کې د امریکا د اسرائيلو د پاراداس یو هواد و چې تقریبا 2 ته په یو صبره ګسترګو باندې جواب ورکول شو هغه حالات به بیا یو 128 اوس به بیا داسې څه پیدا نشي چې د زر د اسرائيل په مقابل کې یادې امریکا په مقابل کې وایي چې ولدي فلسطین په مسلمانانو د ځاین پر خپل زائد شایته بهرنۍ پالیسي کې تغییر رانسي تغییر په ایران نشي خو دلته بدوی په خپل داخلي مسایلو کې مسروب شي دا څنګه ده چې دوی بم دغه قسم تویزه کوي دلته به هر ډالا هر څوک بغواړي چې د هواد رئیس جمهور شي د انتخاباتو دپاربا هر څوک کوشش کوي چې کمپاین وکړي خارجي مخالفین به هم کوشش کوي چې داسه یو څوک تقویہ کی چاغه پر ترن کې چې دوی په ګټه وي دا شیا نه موږ دا سه به نظر نه شو کولای نور خو دا سه په مجموع کې کووي چې نه د اسرائیل په مقابل کې بدې دوی نظر کې توپیر راشي پالیسۍ کې به توپیر شې دا نارضي خو هغه پالیسی چې دوی به غوښتل چې موږ به په اسرائیل باندې بیرته نه وکړو د پلستینیانو غژبه واخلو او به فکر کوي چې وا د روسیا سره هم دا پلانونه جوړول د ایران سره جوړول یا یې نفر به استعمال کول دا به یو څه د مخکې نه سره تش کني بشي افغانستان سره اړيکو باپته باپ کرا سو په دې باپ باندې به تاثیر وکړي نه په نورو اړيکو باندې کوم منفی تاثیر نشي کولای ځکه د دوی هغه خارجي داسګه هم د څه په اړه ده دغه جنگي اړيكي نه دي د اقتصادي اړيكي دي یو بل په غټ اړيكي دي په دې غاړو کې چې څومره د افغانستان غټه د امدومر د ایران هم غټه واخوالته یو تقابل مرحله وا ځکه یو طرف ته امریکا او د یو نور متحدین د اسرایل حمایت کوي امداک سملل متحد کې هم د اسرایل ډیر طرفداران دي د بل طرفه اسلامي هوډونو مشران داس کسمت دي چې هغه وایي چې موږ بمبړ شو خو دوی باید د ایران د رئیس جمهور د مرګ نه یوې برت واخلي چې بدشاهي تل ترتل چاته نه پاتې کیږي کډ ټول جهان دغه د ری جمهور څومره امکانات لرال او څومره وسلوال په وزنې لرال و هغه د دوی په داسه حالات کې دوی مړ شو چې تقریبا 27 د دوی هغه په مجهز وسایلو باندې دوی یې دغه د سپارلې الکفتر هغه تشخص نشو چې آیا دوی مړ دي که دوی داسه عجله ناسته کړی دا او د دوی پوچوکی باندې نن خاص تور صدر غوړیدل او التماتم ده دغه اسلامي رهبران د دی دینه باید د برت واخلی شي دوی کمړکی یا حسبه مړکیږي خو نور او داسکه به همړکیږي خو څرته دی یو مسلمان په پا د پاکم رشیدي وهوات په پا د پاکم رشیدا به په دنیا کې هم د دوی د په خیرت کې هم نه نه زړه ایسب بل طرف ته د پرون مزدیګر رئیس تر نن سهار پورې کیسه یو ډول نامعلومه و صحیح نامعلوم په دا سال کې چې د ولسمشر الوتک یا چورلک حتمانه د جی پی ایس سیستم لري په وروست کې خبره پټه و په دا سال کې 14 شپه د ایران رهبر هم وای نه و کړل د پرچمناتي من کوم محمد سپکا مقدمه کوم پام شم ما یو سوال من تو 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 دا مطرح کړو بله څو ساتون پورې سوال مطابق هم دا سوال و څو ساتون پورې سټيليټ قتاو کچیرت سټيليټ فعال و نو تیاری کیږي پی اس دا نو چې پی اس په ترو باندې دا په څو ساتون تو چې په سده کوک پداکېدل اوغه کوم منځکه چې وو الته مکمل ټلیفونونه مخابرات پی اس خطا شوی و مکمل مکمل قتو اچ سم کار نه کړو قصدن یا سهو نشتبان تر څو پور نه دی وازه شوی دا هم د ایران اغه حکومت د خوښارتو بیا د چalakت نش نپریګدي د غرازونه چې ملتونه پور سر سیاست خو اغه سو پر ساتي د چی خبر نه دا یو طبي ادسوه تر غر سره تیارول کېدل مشکل نه د طبيبي خلا خو دا به مرود زمان سره وخی چې دا مشکلات څه مشکلات او څه پیخوه د څو ساتونه سر پلاتنه کېولول کېدل ا دي نفر خونو احمد محمود خونو د ایران پر صد باندې ولسمشور اغه ایران چې مکمل په دي خته کې امریکا ته نستر کا وزیدله دو ما سلی نور د mm -hmm. تر تا تری سه یو تور ابکسه په هرالوته کې کی او د دې ترڅنګ د پیلوت د رابطو خرابوالی کله چې وا خرابیږي مرکز ته خبر ورکول کیږي تروس په دیاړه باندې هیڅ جزيات نه ست د مسله هم وګنګره دا تور ابکسې بار بارې کوم سپورټ سندول شي وي د د پیلوت او د اواناوردی ادر څو کڼځدوی ترمنځ 24 ساعت کمیونیکیشن وي خبري به په کوم لار لاړ شم په کومه راه نشوي نه ده شوی کنه ولکه چې به دا زما سوال په مقدمي کې انده ماتره استاد اوانوردی سره ولې دغه دغه و اړی کنه وا؟ ستاګ سره ما هنګي ولنه وا؟ استاد اوانوردی را ست سواله او ما هنګي نه وا. استاد واشنا احتمال سیسل احتمالي جواب دی ته څه دی؟ د سوالو ته تا چې تاسو خپل ماتره کړل. څه دی؟ دا داس د دغه داس شي ملتونه مکمل دی کی ګنګ پات کی کی چې آیا قصدا د به قصدان ته د کی کی چې چوک وو چې دا تیارې قصدان د ست برابر کړل. ولې غره ما زبېق خپلې سوالټیکره روما ا دې نفر پکې نو نه واست د مملکت په سات اول 16 پکې نه واستو د بهراني او چارو وزیر پکې نه واستو ورسره نور نور څو وخت پکې نه واستو دا 24 ساعت مکمل دوامدار شکل باندې ميدانوي سره د ارتباط لري شپ کوملار لاړ شي پ کوملار راشي او مخامخو مشکلات نشته ورته یا شته ورته کینی یا جکشي مکمل ارتباط ورسولري دمر نه خبر اختیار زی مکمل غرسره ټک دی ميدانوي خبرې کې چې کوم ځکه دا ورکیږي ایا ایران دومره لوده امازون جنگل پکې د چ مکمل تیار پکې ورکیږي تر شپې نه وخت پور تیار مکمل ورکاوه چې د ایران په کوم ځای کې ورکا ده لسمشر شي ته د دولسمشر معلومات پز د دوه دری بجو نه کیږي یو سوال ده ځای څه فکر نکوي دوه چورلکه نور هم ور سره یو مخ کې وا شاته دوه نه دی غرځېدلې نه بیا د نور څه شولې دوی ته ول معلومات نه کېدل چې لسمشر شي ته ولې د فرض مثال سکوټ باندې روان دي دری وډم سلسل لواني دي د یو تن ول ودل غیر سره ټکر شول د فتن نور معلومات نشول کول پلان کیزه کی په پلان کی کله کی پلان کی منځ کی ول ودل 14 دغه کی ولدل بیا د دومه پلاتن ته ضرورت ترڅو به جو پرګرزدل په سی تر 12 بجو پر غ ترڅو ما خبرو قبول پلاتل او پرګرزدل ما پیدا نه کړل 13 تیار پیدا شي وي تقریبا 26 مش په نورسته به معلومات شول 13 شو مش تیار پیدا شول معلومات وشول اغه نورسته دغه معلومات شول دغه دو نور تیار والی مخینه مخیوال ورن کړلو چو دونه سمشره تیار پلان کې کولې کېږي چې و غوړځدله پلان کې غرسره ټکر شولې یا شتا ده یانه ده شتا ولی په وخت باندې بیا رسیدګي ورته ورن کړش ولا بیا د دوه تیار نور سره کین نه نستلې شتورسو الته کومه کو تر سوالې وای اغه علمړي کومه کونه اوله کومه کونه ځده اخر تر سوالې الته سوال په دغه ډول باندې پیدا کیږي شو تاسو بیا اوله تخته اختیار کومه نه غیر سوالونه دي په دې مسله طبعا طبعا د دوه نور تیارې چور سره دي دوی بیا اول ورته نظر دردهلې تګور چې زما یو نفر د ډریوار ترمنځ کمیونیکیشن کمیونیکیشن د ډریوار تیارو ترمنځ دا ډریوار مخ... دغه سره ميدانو سره کوي او دغه دوا نورو تیارو وظیفه هم دغه وی تیارې ساتنه ده طبعا د سکوټ ور سره دی چې تر څو په دغه تیاری کې سپاره خلکو ساتنه وکي دغه دیم وظیفه د انور میدان ته ځان ساتل پر سر کوي وی سکوټ نه دی دا تیاری سکوټ نه وي هم را تیاری وي چې هرڅه وي تاسو سره خوبي بخینې لارجتا سره باندې تا دا ته معلومات یې دل تاسو خو یادارت تیارته ګوره دا چې رادار رادار څخه وځي یا یو ټلیفون ګل کیږي یا تاسو سره کمیونیکیشن کې د هغه ګل کیږي هم ميدان وايي جریان کې چول کیږي او د اوانوردی او او ریاست په جریان کې چول کیږي بیا د دو دومره ساته پلاتنه سمانه لري ما نه بیا در ترتیب ممانصب دا مسله را موږ ته سیو ده اوس ایران او اسلامي نړۍ ته څکاول پکارډ اوریدنه باه صد درس واخستل سي دا یو خو اسلامي نړۍ یو بل موږ د ایران پولیس مشر باندې بس وکړه هغه د دې چې منګیو مسالم اترکو هغه دا چې ایرانیان تر دې بری د پاره باید کوشش وکړي چې اسلامي نړۍ سره اړیکه په خاصه توګه افغانانو سره او افغانستان سره زکه چې ما مخکې هم یادونه وکړه محمد صاحب هم یادومه اغه دا چې کچیر ته افغانانو سره چیلنج شوی وو اوس با افغانانو ډیر زیات غمرازی خوله ولا ختاس په فیسبوک کې ویل دی د افغانانو غمرازی چې هغه سزول شي موټر د افغانانو عوامدغه ناری وهل چې هغه راز مو هیڅ کله وښنه یېږي چې ویلې چکم اپ بته لګوب راوډه چوس فزیدلم او د افغانانو زورونه نظوایمه کچیر تا اسلامي نړی سرهوبیا خاصوګه هغه هوا دونه چاغه گاونډیان دي اړيکه خي و پالل شي په دغه سه مسایله کې په دغه سه سختو شریعتو کې یو بل سره به وګور کی خو بدبختانه وسط بهرنی چاروازیری خدای پاکوبه چې خبرم ډیر فیسبوکو کې کتا پورته کیږي وای عبد الله یان ام نواره خبرم ګورټوي سه لا چې متقسب تبهيل چتو шуда مشمول نو زه دوای ما چې ګونډین یو د بل په چارو کې بایټ مداخله ونه کی یو د بل سره بایټ لاس ور کی مټ ور کی ترسو دغه سپېخو کې د یو بل سره دوی کومه هم کاري وکي بل مسله دا ده چې محمدي صاحب په ایران د افغانستان غونډې او هواټ نه د چا سیستم نه لري هغه سیاسي جوړښتونه لري هغه وس یو سیستم لري کافرات نه وی سیستم کار کوي دا اوس فعلا سیستم دی غوی کار کوي په فرد باندې نه د افغانستان غونډه چکو د تاگان به رامنس وسو یا فرد په لار هر سره ور سره او بوسره لهوس ولې په ایران کې هر څ په یادار دی سیستم شته بل انتخاباته خبر اوسه تر دې بریده پورې زاغه انتخابات وای انتخابات دي وایم چې هغه دره مشر رهبر په خوخی هغه کس رازي اوس رئیسي هغه کس د دا چده شاګرد وو ته شاویدا اونیځ دې کس اور سره ولاسمه شروع او په دې مطمئنه و چې بل کسم چې راځي هغه کسب یی چې د دوی په خوخوي انتخابات پالت په په ایران کې یو داسه مساله دا چې وازه غار ته خي چې موږ د اسلامي دیموکراسي پليکو انتخاباتومشته نور شې نه ستالته انتخابات ده چې خوخه شی د مذهبي مشر یغه کسان چې تصمیم نیون کی دي پریکړنی سي هغه به رازي سیستم به چليږي دا اوس هم چې د دوی پر ځای کسان معاون راغلی ده او د بهرني چار وزیر راغلی ده هغه سیستم پر مخ وړي هیڅ په بدلون راتللی نشي یو وازه مساله دا ده چې د پیخه چې ګنګو مبهم او پات کیږي د ایرانین سره تر هغه پورې مبهم او ګنګوی او مختلف تفسیری ترڅو چې د دو دوی دغه مسله معلوم شي چې دا مسله داخلي ده دا او که نه بهرنی ارخ بهرنی ارخ لري او زه په دې مطمئنم چې ملک سره چې بس شو او په نور رسنیو کې بس شو په پریښوایده دا, دا مسله ملاحظات لري د طبي پېښنه وا چې بل اخره رامنځته شي زکه لته میا دهونه وشو کوم چې لکه چې ورسره وي زه فکر کوم چې دوی ته به معلومات وي حتی یعنی سوالونه بکست تا او تركي تركي هغه کوم بي پلوټه تياره چې 24 هغه پیدا کړ چې بل اخره د پېښې پیخن ته رامنځته شي معنا نه ډاکټر صاحب د دې پېخه پایلې بڅيبي د دې پېخه پایلې نورې ما په نظر څه نشي کېدلای خاص دا چې ا ایران کې به د یو څو وخت د داخلي مصرفیتو نوي د ایران حکومت به په خپل داخلي چارو نه مصرفي هغه خارجي چارچې دوی به وغوښتل چې په هغه کې زیاته توجه وکي هغه به یو څو وخت ونیسی زمونږیر بوي نو هر ممکنه کچیرته د دوي داخلي اختلافات دی وجي وي نو هم دوې په کړه کوم چې ځار به انتخاباته وکي او کچیرته د خارجي کې دا کید لاس ویزه کچې داسه سولونو را پورته کیږي او داسه شتا چې د حالات داسه جوړ شوی دي چې ټول آباد سړای یو هغه هم نشره دا ولای په هر ستته هم خارجي مبصرین هم داخلي دي شک پوسترګوري او نو ایران ممکنه هم دغه څړنې وکي د نور هوادونو په مرسته په دې کې تورکیا او روسیا او چین داغه همکاري هم کوي کچیر ته ایران واقعیا دزل نه وغړي د موضوع په ټاپه کې د نه شي او کچیر ته په دې کې د ایران خپل داخلي لاسوی ممکنه د موضوع هیڅ د دې لپاره کوم پلا وایونه ټکی ام داس وای چې دای و طبي دا پیخو او دغه خلکو خامخای و ورځ بمړ کې د مرشو عم بس په حکومت ديستگاه کې به هیڅ تغیر نه شي خو کچیرته خارجي کې هیوادونه په دیکه لاسودې دی امریکا او د اسرایلو بیا ممکنه امریکا هم د دی دې په مقابل کې بتفاوت پاتې نشي ممکنه یو اکشن واخلي دغه اکشنونه به بیا د فلسطین خلکو د پارا د غازي مسلمانانو د پارا هم په ګټوي او په دیکه ممکنه د دی پردې تر شابه د نور هیوادونه د امریکا خلاف هیوادونه روسیا او چین دغه هم همکاري وو د دوی د ثرا نو دغه وو ګورو وخت چې څک سم ته ثابتيږي ایا د دی دیغو د واژلو یلا داخلي ثابتيږي ایران حکومت په همداس یو طبي پیخه کې اچوي او کا په دې نه پلتنه کوي د دی دیغه عوامل معلومه وي ځکه چې موږ ته داس معلوميږي چې د یو رئیس جمهور سفر داس صحه ته چالت دی او بند افتتاوی یا د 10 ر سفر مخام خنور نفر وی او ګارد به وی د وزیر خارجه د 10 ر سفر کړل ځکه وزیر خارجه د دوی ته ډیر ملل متحد کې په نورو ذریقه باید خپل حکومت ننګ کړه او دیغه په او د فلسطین په خبره کې بعد ډیر شدت کوت شدت نه بیکاره خسته او ریشي جمهور هم امریکای او اسرایلو ته ډیر سخت اخصرونه ورکړي وو وی ويل چې چیرته دوی همداسې سمته دي د فلسطین په مقابل کې اقدامات وکي دي ایران په مقابل کې بل اقدامات وکي دي شديد او اسلامي وګوري کور ته زادای صاحب د دې په شي پایلې بچي منکاو محمد صاحب محترم دا او خيار ملکته نه دي او خيار بدار ملتونه نه دي اغوی ستراتیژي لري و از شويبدا مشخصه شويبدا اغه تبې پليران و از شويبدي اغوی ته ټکنیک او تاکټیک وظيفي پر غاړه واچول شويبدي اغه کما احمد وي کما محمود وي کولسمشر وي ک وزير وي ک رئيس وي اغوی خپل وظيفي محتوئي خنو به وی کتابخونه وی یو سیسټم د محمد صاحب د خبره پتاید باندي اغه محتوی اغه پالیسی هیڅ وخت هم تغیروي اغه ستراتیجی د ملکیتونه هیڅ وخت هم نه تغیروي لکه د کیو درس به منقطع سه همته نو اخلو تجربه ته نو اخلو دوه خيران او صفته هم داده ګوره زمونږ د ورستول پات کې دل یو دلیل او سبب هم هم داده دلته چې هر حکومت راغله ده اغه ستراتیجی هم تغیر کړي ده تخنیک هم تغیر کړي ده تكتیک هم تغیر کړي ده او ولدا غلط ده مونږ سر نه بیرته نو تخنیک جوړو تكتیک جوړو ستراتیجی سره جوړو بیا چې هغه چې پنځه د شپارس پوروسي کې به بل حکومت راوړيږي غبرت بیا د صفر ته ځغبرت موږ ټول وخت پني بار ان شاء الله دی دوه غملکتونو دا اولين حکومت نه دا چې په دې کې د سپيخه کیږي ما محکمه دونکو چې جنرال زيول <سؤال> حق سره د سپيخه وشول دا څنګه په نورو ملکتونو کې چپا... دا سی پیښې شي ودی چې که باندې د زو سرعت لرم یا په مرز باندې یا په ټکر باندې یا په وجنه باندې دا سی پیښه سره شي ودی خو اغه ملتونه د نابودي طرف ته نه تدتلی ځکه چې اغه ملتونه یو واضح او روخانه ادف درلودلو ستراتیجی درلودله اغه تخنیک او تاکتیک اغه مسولت کوم یو اغه بل چاته بغاړه وسات او ورسپارلو اغه ملتونه تشول کامیاب شول برتره شول پرمختګ او پرمختي ملکاتونه باندې تغیر شول دین درص متعدد چې مونږ اوس اغه کوم پالیسګان ستراتیژګان چې ملي ارزښتونو په کې ساتل کېږي د افغانان راتونکو په کې په ګټه وي او د افغانستان اغه اقتصاد نكو نكو او سیاست رونق تدزي اغه به تغییر نکو تبديل نکو اغه ته اماغه ستคนิค او تاکتیک پر مخ واچو زکه اوس ایران که اوسنی شرایطو کې بیرته یونوي پاليسي غوري کې یونوي سیاست غوري کې یونوي سیاستونه د داخلي او خارجي غوري کې ډیر وخت سره نسی داخلي اختلافات هم وي خارجي اختلافات هم وي که ماغه پخوانی اپخوانی سیاستونه چې کوم داخلي او خارجي او ماغه یو بل شخص وټا کې اومدهغه مسولیتونه غړته او واچوي خطر نشته ورته دوه مسولیت نشته ورته او دوه مشکلات نشته ورته زکه چې اوسې پوره ریسی داشر رسوليه وو مشکلات نور دکیږي خو کبرته د سیسټم سره فال چې نه بیرته سیاستونه او پالیسيګانی در او هغه ستراتیژیو د سرنجلشي بیا سر در درته جوړي ایران یو خایر ملکد ده د سیسټوک راستراولې چې ترڅو اماغه پر مختلف سیاستونه جوړوي دغه په دې سره ولي دومر کار ورته کړ او دومر سیاستونه غوړه کړي او غوړه داخلي او خارجی د سیسټوک ورته انتخابو شته اماغه د ادامه ورکي تغییر کوي کور دیواد د باستر نو غړنواله تاسو ټولو یوانړی مننه کومه واد د رانولډون کولا تاسو خپل ټول همکارانو په مننه سره زموږ د نن شپې ځانګړي تودخي خبری فهم دی ځاي پایتور ته تر بیا د خدای په نامه